بسم الله الرحمن الرحیم په بلخ کې د هندستان پر قونسلګری باندې د بری تر شا سې دي دا د نړیوال تیجګړې دوام ده او که په سیمه کې د نورو مسایل او شخړو په تړهو دغه پی خطر سره شوې ده دا, دا تو دو بحثونو نن موضوع مو امده مسلې ته ځنګړې کړې ده د باس قدرمن ملماني درا سره هر یو د چارو شونون کې نظر محمد مطمئن د آشنا په هنتون رئیس عبد الله واحد یار او همدارنګا لیکوال او چېډون کې احمد فرزان تاسو ټول ته تا خراج لاس توایي پسرکی متمن صاحب تاسو کراته وایي په بلخ کې د هندستان پر قونسلګری باندې چې 13 شپه ماخنه وخت کوم بریدو شو تر شي څو آیا اماغه د پوښانی نیابتی جګړو چې پړای ویل کېدل د اغه پر دوام د غبرېدو شو او کنا په سیمه کې د نوو مسایلو چې راټو کېدلی دي د اغه پایلې بسم الله الرحمن الرحیم تاسې د میز درنوګ ډنوالو او لیدونکو ته سلامونه مర్స్ بخوام سوزله ویلیو او بیا وایو کلم چې د سولې لپاره کومه هڅه کیږي او افغان ولا سیاسي مکه ورته ميدونه फायदा کیږي د سی یو پيشه اوسې چې بیا هغه سول زندنه کیږي د سول خبري شاته اچوي او کوم پرمختګونه چې سوي هغه پرمختګونه هم یو دول لمن زوړي ز پکر کومه په هند کنسولګری باندې پرون شپه کومه حمله شویده د سیمیکارډه او هغه چا به کړی وی چې غواړي بیا هم د سولې دغه پروسه یا د سولې هغه خبري چې پراتلون کې کې به و ميدونه ورته او هغه زندان شي اوس خپلان دا سوه چې په اسلام آباد کې سلور سلور اڑخزه ناشته په یول سم د جنوري باندې وشي او بیا هم پاکستان چې رایل شریف دلتراغلې وي یا پاکستانی چارواکي افغان حکومت یې وادور کړې و چې دوی پر طالبان باندې نافذ لري او طالبان به د سولې خبرو تکښنی کله چې په هند باندې امده عمله کیږي نو مسولیت یې مسو په غاړه باندې اخلي نه افغان حکومت مسولیت پر غاړه باندې اخلي نه طالب اخلي نه نور استخباراتي کړې په, په غاړه باندې اخلي اوس به افغان حکومت او هند دغه پر ممکن پر پاکستان باندې اچوي یا په کوم بل هواد باندې او پاکستان به چې ما دا کار نه دا کړی یا څوک نه دا تروس هم په غاړه نه دا اخیسته نو د سمالمیږي چې بیا به هم د سول بلاخره دغه خبرې او دول ځندني کېږي افغان حکومت به وایي چې بیا مش پر پاکستان باندې اعتماد نه لرو په کابل کې عملوا سول او دغه لمرني حمله نه ده کومش په 2000 کال کې د پاکستان غالبا 2014 سمو کاتم کله په په کنسولګری د هندباندی حمله زیرسو هغه وسېړو کومه حمله چې شوی د کټمټه ام دغه سی عمله چې په هغه وخت کې هیڅ هغه په غړوانه خسته یو زری موټر راځي یو سوک ځنکشتکیږي یا اجازه غواړي چې سفارت نن نوځي پولیس اجازه نه ورته ورکي او هغه انفجار کوي یا سوخ مخ کې په شارینه نو کې ده هیند پرمل مستون باندې یو حمله وسوله چې بیا هم چاپړه په غاړه وانه خستل وسوله او سني معلوماتوم د غسيدي یو زیدي مرمي موټر ز فکر نه کوم چې دا د عادي ډلې ولري یا د غسې برډونو کې استعمال کې د اتمند استخباراتو کارونه دي زیدي مرمي موټر راځي غاړه چې دهیند کنسلګريته نه نوځي پولیس ورته یا هغه مافی زکار چې څوک د دې باډی ګاردان دی یا غاړي چاغه خوند وساتي اغه اجازه ورت نه کوي او دا انفجار کوي بیا ته هیند لکونسرګری سره نږدې غالباً چې د سید نور الله د دوستو معاون ده دغه په کور کې د خلک ځای نشي او دا تر تر دوه ساعتونو زیاته جګړه کوي زه فکر کوم چې دا نه د طالب حمله ده نه د افغانانو حمله ده او نه په دغه سيوه حمله ده چې هغه استخباراتي کړي دي او هغه سوق د چبه مغړ په افغانستان کې جګړه ته دوام ورکړي او که خدای ناخسته مش مسئول ته ورسیږي په دغه کال کې تر جون جولای پورې زه فکر کوم نه کلونه نور هم مش جګړه رواني او جګړه به پاتې شي که د استخباراتي کړي یو کار وي او بیا هم پاکستان ته ګوتنی ولکېږي خود پاکستان سره په پا دغه وخت کې خبري روانه دي چین او امریکا هم په دې خبرو کې منګلې ټوب کوي دوی هم دغه خبرو برخدي په دې خبرو کې دوی هم شریک دي افغانانو سره بیا څنګه کېدلی شي چې په اينه وکه دوا هم جګړه وشي هم نه به تي جګړه مخته وڑل شي الحمدلله تستونځي د سولې په وړاندې وروټو کیږي او الحمدلله سولې د پاره افغانان ته الهمندي ورکړل شي زه ما دا نه وایم چې دا به د پاکستان کاري زه وایم اوس به افغان حکومت یا ځین افغان سیاستوال دا پر پاکستان باندې ورچي او پاکستان به نه مني بل اخر به دا د سولې خبري زندانیکي جددي په منس کې به بیا جنجال او ناراضي او زه تاسو غواړی چې دغه خبري زندانې شو زمن نظر خداده چې نه هم افغان حکومت دی تجمن ده چې سولې وشي یا د سولې راشي زکه اشرف غنی او عبد الله بولی واکل لا سره ورکوې په پاکستان دا تونای لري کوموادیه چی افغان حکومت ورکووی چی طالب دی د سول میستر اوسته لایسي پهغه باندې خبره منه لایسي مثلا اوربنده طالب پهز دول باندې ممکن دی پاکستان یا د هچته خبره و نه منيتر سو د سول مذاکرات مخته نیت للی نو پاکستان هم غاړي چی په لوی لاس باندې د د سول پروسه یو امتیاز تر لاسه کی امتیاز واخلی او بل د مودی را تګ دلته او د مودس غټ استقبال کول زوام چې افغان چارواکو تم په کار ده چې د پاکستان او هند ترمنز بیلانس وساته نه دا, دا چې وزلیله پاکستان سره ډیر نږدې سي بیا له هند سره ډیر نږدې دي دغه سي عواقب به د بیلانس خبره بي بیا مطمن صاحب هم دغه خبره نه راځي چې د هندو او د پاکستان نیابتي جګړه ده چې واځي خبره ده عدالت د پاکستان او هند سالي ډګر ده افغانستان د کشمیر نه افغانستان ته ګوري یو وخت ما دا خبروم کړو په ځینو ملګرو بده لګیدل کلم چې په گوشته کې جګړه وسوله پګوشته پا کې پاکستان را, را مختص اول ته پاکستانی زینو کسان سرجه امهغه وخت کې مشترک افکار و چې دلته بعد د پا... کشمیر پر ځای به د زل گوشته و کما یا افغانستان د هند او د پاکستان د سالي دګر ګرځي او دانه اوس په مشپور اړه لري چې څنګه د دې د سالیل خزانه خلاص کو ولي یو چاته ډیر نږدې سو یو چانه ډیر لري سو یا ولي پاکستان ته دمر کریډټ ورکړو چاغه کولای سي مشتسوله راولي مش خپل نو سو کولای افغانان نس کولای دا سول راولي زه فکر کوم پاکستان د سول پرنامو باندې امتیاز اخلي او طالبان هیڅ وخت نس کې شنه والی او د هیند او پاکستان د سالي ډګر په افغانستان وي د روسي او د امریکا د سالي ډګر په افغانستان وي د سعودي او د ایران د سالي ډګر په افغانستان وي د نو سپموش پور اړل رزمش په زراکت په اړ نه چې څټ ول دغه پردی جګړه نه هدف نه ده نه یعنی دغه چې وشو کیږي د چتروس شوې ده د بیل خبره ده چې د نټو سره جګړه ده اوس خود نټو پوزانوم نسته د یو دوله تحملی جګړه ده او قربانان به موږ مننه مطمئن خغل واحد یار صاحب متاسې څوای دغه بریډر شاتو ام دغه د سولې د خبر او د خبر راترو او د روانو حتص د دي زنډول دي او ترشانو رهداف هم لري بسم الله الرحمن الرحیم سلام کوم تاسې استادو درنو لدن کوتا سولې او حتمی شرط د دې مملکت کې باید سولې راش ک د دې لپاره مونږه ته په لند محل کې تاوان پری کوو دا بهتره وي تر دي چې په وګد محل کتاب وان پری کې د افغانستان حکومت دی پرونی واقعي چې د افغانستان د دوکمانانو لخوا تر سره شو تاسو ګوري د زیرکتیاتو ګوري او د هندي ميډيا او د پاکستاني ميډيا او د دي نشرولو تو ګوري دا ډیره جالب ده د خبر ما د هند په ميډيا کې موارد او د پاکستان په پا ميډيا کې د افغانستان په ميډيا کې نیپای نی وخت کې دغه یو خبر په درې رقمه توجیه کول د خپل د افغانستان د حکومت په ځوفوالی او د افغانستان حکومت ضعیفه خودل اصول پروسا کې خند جوړول ټول د دی دې خبرندوی کوي د پاکستاني میډیا او ویلې چې عاجل خبر خبر دا ده چې د هین په کنسولګری باندې د دولت د مخالفینو لوخو حمله شروع شوی یو په مزارک هندي میڈیا او دا خبره پامدی نوو باندې را وښستا ولی خبره ډیره دا و چې غوی دی پاکستاني لور تړي اشاره په زمن کې دی د افغانستان د حکومت زوفوالې هم ښکارک یعنی په دې معنی د حساس شیبه تو ګوري چې پامدی اينه وخت کې د هند او د افغانستان د فوټبال مسابقه روانه شته تقریبا ډیر سیاسي باندې ځانته وښستا یا خو مثلا د سخی چې واکه د افغانان دومره کم او سهاله خلک دی چې ګوره دلته مثال د فوتبالو بایل دام یا یو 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 بو د دوی الت خودش یعنی په دې شکل باندې زکه د اساساتي عملو ناقصره عده شی د لویو سیاسي مسایلو کې د په ټول دغه د یو د فوتبال مسله دومره سیاسي شو چې تاسو کتل په سوشل میډیا کې یا په اجتماعي رسانېو کې تر جمهور رئیس تر مشاور د امنیت ملي تر بخاني رئيس جمهور تر رئيس اجرائيه تر رئيس جمهورانو لولې پورې د خبرو ورسېدل یعنی دا حقیقت کې د افغانستان د بدنامي لپاره د ډېر غټه د سیسا یو بود چې د سیسا یو بود څوک چې دغه یو بود داکې دایشي بل بودې مهمه مهمه مسله هغه د سولې په پروسه کې خاند ز د مطمئن سره د خبرو سره ډېر موافق يم په دې کې چې اوس د سولې د سولې د پروسه تقریبا ډیر نرمه شوی ده پاکستان هم خپل تكتيكي باندې تاتغیر ور کړی د چي ستراتيجي تغیر کړی کیندا کړی د بوق محل کې معلوميږي اما اوس په ظاهره کې خدا سيخي چې موږ سورې ته لیوالتياله روزه کې د امریکا له خوا هم ډیر فشار ده په د امریکا له خوا تاسو مالون د 2 مليارد ډالر د کال د کولیشن سپورت فاند په نوم باندې پاکستان ته ورکول کیږي هغه کولیشن سپورت فاند باندې اوس په الحال جمهور رئیس سفر د ګروپات له سره دوی کولې شو د د د لپاره د د لپاره د کولشن سپورت فند چې د بند سوچی کوه کې پاکستان د د تورستان سره یا د طالبان سره یا د داعش سره هر ډله چورته یي سره همکارۍ کوي او په دې مملکت کې نامني ته لمن وهی یو مسله چې ډیره مهمه د هغه د چمنتقوي جګړه ده تنه طالبان دلته نه دی تنه داعش نه ده دی دی منتقی استخبارات دی کډ ایران دی کډ پاکستان دی کډ چنده څوک نه غواړي چې مملکاتي په د شکل باندی چې اقتصادي روکو سره مخامخ شي ځکه افغانستان یو خئي اقتصادي بازار دی ټول هوا د نه پاره پاکستانی مال چناي مال هنداي مال ترکاي مال ټول ته خرچيږي خپل مملکت تولید نه لري نو هي څوک نه غواړي چې خپلي فابریکي په خپل لاس باندې وټړي خپل خلک خپل بیکاره کی طبي خبر چې مملکت نه پرېګدي چې په پخ شکلسه رښتو یو شای چې هدف یاده د چپ دې مملکت کې نام نیو سیږي او ګټه دوی تر لاسه کیږي ستر هدف ده بل شای چې مطمن څو اشاره وکړه چې هغه وایي چې طالبان وباندی د پاکستان فشار به ډیره ماثر نوي ز د دې خبر سره لکه مخالفت لرم په دې چې زه فکر کوم چې د پاکستاني لور فشار به په طالبانو باندې وی زکه چې ام تاسو فکر کوئ چې په یو صحرا کې په یو دشت کې اصلي حل کومه کې چې حالت ډوډی نشته په یو صحرا کې چې ډوډی نه پیدا کېږي نو اصلي حل مرمه تاسو منو چې مرمه ډیره قیمتي شایې دي توپاک راکټ د ټوله ډیر قیمتي اسلحه د حکومت کېږي زه د څه فکر کوم چې د پاکستان فشار به طالبان باندې ډیر تاثیر ولري د سولې پروسه کې ولی بیا هم د افغانستان د حکومت سالم مدیریت پورې تړلې ده چتنګه مديريات کوي لدي حالاتونه او څنګه کاوش کوي چې لدي حالاتونه په خپل منفعت باندې خپل نفع باندې استفادہ کوي ولود نه ګټه وخلی شتورتوب کوي چې په افغانستان کې سولې دایمي وګرځي او د سولې لپاره واقعي هله زليو کې بیا هم د افغانستان سالم مديريت کول ته اړتیا ده اوسني حالات چې کوم خی د ایران او د سعودي په منځ کې تاسو ته شنو جوړي چې ډیر حالات ډیر خراب کړي په دې معنی چې خپل دپلماتیک اړیکې قطعه شولې په سیاسي کې شکل دپلماتیک اړیکې قطعه سپ دې معنی ده چې د دوه یو وادونو ترمنځ باندې قطره اړیکه شو قطره اړیکې نو ورسته هر شي امکان لري د دې امکان سره چې دازیو شي د دې امکان سره جګړه وي د دې امکان سره اقتصادي بندیزونه ولګيږي د هر څه امکان شته اوس افغانستان د سیاحت حالت په اورسی کې چې پنځواکبه ولاړ یا به د ایران طرف نسی یا به د سعودي طرف یعنی د افغانستان مدریت پر ترړي چې څنګه کاوي چې سالم مديرياتو کې ترڅو د هغه هواډ په لوي کې کوم چیر سره د سولې پرواسطلو کې قوی مرسته کاوي شي من نو حیدر صاحب او فرزان صاحب څنګه کېدل شي چې مسله د افغان سولې د مسله د پاکستان او د افغانستان ترمنځ ده او بریډونه په هند باندې کېږي بریډونه د هند په کنسولګری باندې کېږي کله د سولې د پروسې د ځړ مسله وی ولی په هند باندې بریډونه وشي نور اهداف نشته دي یا ام دغه هدف ګرځېدل شي چې د افغان سولې پروسه وځنډيږي بسم الله الرحمن الرحیم والسلام علیکم ټرام په وډن کول سره تاسو ته درنو ملمنو ته اولیدل تا بدبختانه په افغانستان کې جنگ نیابتی دی یا پردی جنگ دی په دې ورستی کې د افغانستان جنگ یو څه بلا بیل اباد هم ځان تخپل کړی دی په دې کې شک نهسته چې دا نیابتی جنگ یا پردی جنگ پدې کې مختلف پلاسنو او مختلف اړخونو هم شکیل دي همدارنګه چې کلمو زه هميشه په هر موضوع او موقفي کې رسول په ارتباط بحث کاوه او خبري کوو نو آ... وایو چې سولې وایي مشه پلاسک کی نه ده کلیه هم آ... د منځ کې ده هی ودو نو هم د نړۍ د سترو قدرتونو خوش آ... هم پوری تړلې ده د دې معنی دا چې جنگ هم دغه سي مختلف ابعاد لري په <تصفح> بختانه افغانستان د هند او د پاکستان د رقابت او حتی د تاوده جنگ یو ډغر غرزیدلی دی او غرزیدلی وو په تیرو پنځو لس کلونو کې تقریبا او دا مختلف عوامل لري یو ویلاتي چې مخکې دوستانه هم ورته اشاره وکړه لکه موږ همیشا وایو چې په افغانستان کې عدالت پنظام کې عدالت په دولت مردانو کې پاکستان سره نجدي خلک ستا یدو غوی پیستلاق په همي اصلاح باندې جستاني ستا نو د هين لاپار همزني خلک کار کی او په ډیر لوړه ساته باندې کار کی چې د بیلانس او د توازن د منطقوي سياسات د افغانستان يا د منطقې د هيوادونو په خاص توګه د متنازع او قوتونو يا قدرتونو چې افغانستان ته تا هم تاوان را سوالي سي او هم ګټه را سوالي سي د غوی ترمنځ د بیلانس متغیر کوي په تاسو په هغې شي چې کله د افغانستان او پاکستان ترمنځ اړیکې ډېری شکیږي او اصول خواته یو ډېر د اعتماد فضا نسبتا یو پزار همست کیږي قدم اخستل کیږي نو بیا په کابل کې ډېر سخت خنړی بریدو نه کیږي هم هم همدا ډول پر پاکستان د هیند پر کنسولګروي باني یا د هیند پر تاسیسات او د هیند پر و ګلوبان په افغانستان کې حملات دا نوی خبر نه ده د د د د بلخ د کنسولګری دا تر دې مخکې هم په نګرهار کې هم سيو په کابل کې هم سيو او په مختلفو ځایونو په مختلفو وختونو باندې سيو یو بعد د خبري دا پا دی چې په پاکستان کې موږ پاکستان یوازې یو واحد پاکستان تلقینو په پا پاکستان کې سیاسي یا ملکی حکومت یو بخښته د یو بارخه د موضوع ده او په پاکستان کې निजामيان بل برخه ده په پاکستان کې د نن هم د هند په ارتباط باندې چې کله پاکستان د ملکی حکومت تر اوپیته هند سره شسوی دي نو دغه دول حملات ترایسوی دي او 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 رامنځسوی دي چې روابطي به خر خر برکړي خراب کړي ورستی کې د چاپی د پروژې د فایل فایل یا افتتا چې ظاهرا د یو ډول اقتصادي محور منطقوي ډیپلوماسۍ ده چې اقتصادي راکړه را ورکړه او اقتصادي تعامل د پرسياسي تنازعاتو پر, پر تربغنې وباني باید مثبت سوري وغړې نو دا دو و و یو خوشبینی او خوش باوري راه مستانه کړی چې ګواکې په افغانستان کې د دوه متنازع او یعاقيب یو ادونو لاقل هغه درقابت ساته یو څه راټیټسي اما بدبختانه دغه یو فزاره مستانه کیږي چې اوس بیرته دا پروژه یعنی په دغه ډول حملات باندې د بي اعتمادي فزار امزتکیج کلچت بي اعتمادي فزار امزتکیج نو هین هم دغه د خو سرمایې گزارې ده نه او د خو سرمایې گزارې یو پروژه اقتصادي پروژه هر پروژه عملي کیږي د خو یو یو سرمایې گزارې هم په مالیلي حاج بني او هم په انسانيلي حاج مانی نو کلچ دغه یو حالت رامنځته کیږي د رقابتونو مثلا د نوی پروژه ده نور هی و ادونه نغواڑی چې د پاکستان او د هندوستان ترمن شخړه اهواره شي یا اگره کمی شي او کنا دوی غواړي چې د غریقه بدونه هم د سپزور سره وځي ګوري یو شی ته <تصفح> د ستاسي پامې چې افغانستان بدبختانه د ډیرو نړيوالو سترو رقابتونو د سيالي مرکز هم په دې ورستوي کې ګرځي د لید ما مخ کې په خپل خبرو کې وویل چې د ځنګ ټرم اوف هم دیر خطرناک او ډیر بد ابعاد خپل کېږي په افغانستان کې د داعش تاسو وګورئ نن د دا داعش حقیقت دی په داسهار کې چې داعش هیڅ افغاني پدیده نه ده هیڅ افغاني وجود نه لري او هیڅ نو اهد افغاني اهداف هم ورپري محسوس نه دي لهدازه دا ټول خلک په دې باندې پوهیږي چې د نړیوال سترو قدرتونو درقابات یا د هوګی ترمنز د تقابل په نتیجه کې درامز وسو دي دلته دا څه دا. دی چې یو واس د هندو او د پاکستان مساله هم نه د افغانستان کې د ټاپي پروژه چې د 15 کال یا شل کال یا 25 کال تقریبا اندازه ځنډېدلې ده هم نړیوال عوامله لري د ځانډ او هم منطقي عوامله لري د ځینی خلک نو خوښ لدې څه چې دا دولي پرهام په منطقې کې زموږ په هم سايګانو کې او هم د نړی د قدرتونو په ساته باندې نو یو وجهه او یو ایلات ممکن داوی دغه دا ډول دا عملیات شاو بل خبره زده مطمئین صاحب خبر هم ل احتمال هم ل امکان سره خلری نګړم خلچې د سولي په برخ کې افغانستان او پاکستان د روابط په برخ کې یو یو قدم اخستل سوې دي هم د استخبارات لخوا څه چاغه بل نور اهداف لري او اغه نغ وړی چې په منځ کې کې په دغه ډول باندې صوبات ترمن تسي هغه ډول حملات راحي کوي دا ډول حملات د ډلو کار نه دي ኢز نو ا جنګ په افغانستان کې دا ډلو کار نه دي نو داله یوازې د نظامونو د قدرتونو سره دبستا حکومتونو سره په یوازې سرکلونو کلونو د جنګ توانای نه لري تر څو چې د شایر تر شایه یو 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 قوي قدرت موجود نه وي نو زه فکر کوم چې دغه بیلانس چې د نوي حکومت پراته لور سره په لومړی سره کې ډیر پاکستان ته نږدې سو په داخیل <سؤال> کې ډیر سیاسي فشارونه پر حکومت باندې ملي وحدت راوړت سواله حتی ملي وحدت حکومت یې و به راو او دته اړيسته چې برعکس له هنس سره پر روابط ډیر نږدې کی دغه بیلانس ما ته يدل تخ په یو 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 پاکستان ظاهره پشکاره باندې تاسو د پرويز مشرب خبرې په دې وروستیو کې واورېدلې چې غوي د هند کنسولګریي څخه په خاص توګه په جنوب او په جنوب غرب کې ناراض دي غوي وايي چې دا غوي استخباراتي فعالیتونه کې د دې پرزادباني أما موږ په افغانستان کې بدبختانه زه هیئت تاس دي چې څوک ته پاکستان په پا طرفداري باندې خبره کوي نو هغه ا داس ګړنکی چې کوکه د افغانستان د منافیو خلاف تي اما کایڅوک د یو بل هیواد چې ايني مزير دي د افغانستان ايني zarar tamami ji د افغانستان لپاره یعنی بلانس لمن جوړیا ورزنه په نتیجه یې جنګو بیر تباسره ګرځو هغه بیا شګړن کیږي درنو لونکو یو لنډه د ملرو بیر تباسره راځي به هم خورا خلاص فرضاً سپلند کورستوی وایي چې د افغانستان د سولې په پروسه کې د هند کومي ګټي خوندې دي چې پاکستان مخالفت کوي ګوري سولې په پروسه کې نوی आवाज ده هند د افغانستان سول او صوبه افغانستان د منطقې په ګټه ده د پاکستان هم پګټ دی د پاکستان د دا خلکو دایې هم په منطقي څول ده تاسو ګورئ د پاکستان د ولسمساني حالت ایې نېکټه افغانستان د ولسموندی حالت لري جنگ دي د جنگ سرت پزراغلی د بیکاری څخه د نېل نېڅخه او د فساد څخه لږ لږ کفایتي څخه هله ته هم هم داس دی چې یو قابیز نظام دی او هر څه امکانات په خپل قبضه کې ساتل دي هم دغه هم دغه د جنگ محرک قوا ده همداغه د منطقې د نامني او یا د منطقې د د د د بي سوباتي موحرک موحرک عامل دي له هغه ځایه چې فکر کوم چې سولې د چنده یا هم د په افغانستان کې چین منهایز دی و اقتصادي قدرت په دې منطقه کې حرتيالری <سؤال> چې خپل خامواد هم د مرکزی اسیا څخه د افغانستان لاري لند لاره دا راوړیت او خپل تولیدات صادر کی افغانستان یو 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 مارکیټ هم دی د منټ کې دی خو د پاکستان لپاره هم دی اتا لہذا دا یو پروژه ده ته پی پروژه وګورئ چې پاکستان د مرکزی اسیا څخه ضرورت لري چې غیس واخلی یا هندی واخلی نو لار خو افغانستان ده او که افغانستان نه امني خدام ممکن نه ده لہذا دوه حکومتونو د سیاسيونو د خلکو د ملکانو ګټي ټول پدې باندې پوښتنه په سوباط کیږي هغه نه غواړي چې هیڅ نوې سیاسي تنازؤات چې چې بدبختانه هغه د دولسونو پلاس کینې نه دلته په د زموږ پلاس کیږي نړیوال پر هرڅ باندې حاکم او قابیز دي امنه د پاکستان د خلکو پلاس کیږي ما مخ کې ورته اشاره وکړه د پاکستان ملکی حکومت د پاکستان د निजामيانو سره باید موږ متفاوض فکر کوو مننه فرزانه صاحب متوې صاحب حغه څو چی په افغانستان کې کی کیږي لکه د پاکستان او د هند رقابتونه د سمنه تعریف کیږي همدارنګه کو د سولې په سولې کې چې د افغانستان په سولې کې د افغانستان په صبات کې کمیټه دی اغه نه تعریف کیږي او کده افغانستان حکومت په دغه مسایلو کې دغه هرڅنه خبر نوي چې تیریږي ورسته د پیښې همداسې ګونګي پاتې شي او <سؤال> ز په دې نظر مچې په دې باندې هر سړی پیژي هم پاکستان پیژي هم هند پیژي چین او افغان حکومت هم پیژي چې د افغانان په سولې کې ګټه استا خدای چې څوک د سولې مخالفت کوي فکر کوم تر ډېرې عامل خپل افغانان دي کومش چیرې سولې وغواړو کومش چیرې پر دې جګړه دلته را نورو کومش روسان نه وایرا وستي کومش امریکایان او ناتو نه وایرا وستي دا خو بلچا په موج باندې نس وای تحمل کولای او به یو سوکاله بجګړه کړي وای ز فکر کوم چې دا جګړه چې دلته سیالیت زمينه برابرې د خپل امغه چارواک دي چې د بلچا لخوا نه پر افغان ولس باندې تبلشوي دي موجوار وی دل په ډیرو وختونو کې چې افغانستان به د دایښ سره د دا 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 تر هغري مرکز وي داسمه اناده دا دا تا خدامه اناده چې موج جګړه ته اماده یو نړیواله ته لارې آزاد ده چې افغانستان تر آسی او دلته دایښ سره ځګړه وکړي او هغه د داعش چې تروسم لا مجهول ده زه یو ز... امکان درلم لري چې همدغه پرم سوق پر داعش باندې ورواچي او دلته د داعش لپاره زمينه برابر سي د داعش په نامو باندې جګړه ته دوام ورکړسي او بل دغه دا چې چه... نسوک برابرۍ حکومت برابرۍ او کاغه خلک چې د حکومت مو مخالفت ناجیزا ایر کډیر نه دي سوق پښتنه وکي زما په ځای به هغه شجوابر کی او بل دغه چې شمال کې یا په مزار کې چې دا حمله کیږي ځین نور مختلف بیلابل امیلونه به نور وملري په دغه سیاملاتو کې کده حکومت د نن نه سو کمکاریونه کې پرتلشکه چې د سیامله نس کې ده لای او مخک پر ځان سومی شاره وکړه دلته یوازې د پاکستان رقابت نه ده ایران هم دلته سرمایه‌ګزاری کړي ده په 13 کاله یا د جهاد له وخته دلته خلګ روزل دي دلتي استخبارات دي دلتي په کلتور کې ډیر کار کړی دی بند کمال خان مو زیاته ولا سوچ چې د هندو پیسو باندې جوړیږي او ایران سخت مخالفت کوي هغه وب چې ولی له ایران سره وګرځول سي لکه څنګه چې د کنړ پرو بو باندې پاکستان مخالفت کړي د د بند جوړولو یا یا زو خدای ورو بلرم چې واخ په متأسفه نه مژمده ژونډ نه سي او کamo و گوشته بملالاسه ورکړی وی اچین بملالاسه ورکړی کامدغه س چارواکي موجولرو بند کمال خان هم دغه س یو پروژه ده د ټاپي پروګرام دغه س یو مثال لري ایران سخت مخالفت کوي او په تاغه سی بریدو نو کې په تاغه سی پیخو کې په روانه جګړه کې د ایران برخم تاسو له امکانه نه دا و ته لې زکه په شمال کې عمله کول فکر کوم تر پاکستان به ایران ته ډیر اسانه وي په شمال کې خو ایران ډیر نفوذ لري په خصوصاً په مزار کې یان دا سړی نصر دوالې یا د نمروس سړک چې مجولیدل هندي انجنيران وشته و تشتور سولاو پرم چانه منله اوس د شمال هلکوي سړک ته ولی بند یو کال په بادغس کې بند په غور کې بنده دا وخت موند یو چې خلاص وکړا أماغه پیسې چې د دې سړک لپاره د زموږ په حکومت باندې حاتم دي زموږ په حکومت باندې دوی برلاسي دي چې سړکونه زموږ استري پروژې په باندې کې زموږ خپله حکومت چې هر سړک په باندې برلاسي دی هم ایران په بدل لاسته دا هم پاکستان په باندې بدل لاسته دا هم ان په باندې بدل لاسته دا کچیر ته هیڅوک په باندې بدل لاسته نه وای نو دغه مشکلات و نه وای او بل حکومت مو متاسفانه اغه بیلانس نس ساتلای کوم دولتي بیلانس مثلا زه زینور شانتوم اشاره کوم مخک مشوره ورته وسله راحیل شریف فرعزی اغه یو فوزي چاروا کوي دا نن پاکستانی میډیا د خبروم راخستی او مولانا فضل الرحمن خو حدیث سړی نه د ادی په دې معنی چې اغلی چا سره لینک لري اغغه د پاکستان له مختلفو بلابلو کډو سره اړیکلې لري اغغه پر نړیواله سطح د امریکا او برتانیې په شمول له بلابلو کډو سره اړیکلې لري هغه نن وایي چې ولی راحل شریف چې په وزید د اغله ملکی حکومت سره خبرې کوي ولی یو ملکی سره ناراضی د سشان ست دا زو ما ما مخک یو مقاله کوم لیکلو چې ضرورت څه دا چې اشرف غنی زی او په پندې کې د پوزي حکومت په مرکز کې کینی الټنستا ډیپلوماټیک وسول مراد کیږي نه د بیرغستا نه د بلشيستا او ترته کې نه دا کوم سول دی دا په هین باندې به تاثیر و نه کی دا په ایران باندې به تاثیر و نه کی هم دغه ستر وطن دي چې زمشک مؤالت سیاستونه د مخک په باس کې موویل شول چی دا پاکستان د پوزي اداري پلاس کې د تر ډېره بری د باندې دغه زموږ یو مجبوریت نشي کېدلی چې موږ مجبو... د دغوي د پوزي مشران سره کې راز یو بل تاریخ مو کو ترنن مچا اروېدل دي چې پوزیان سولره واست لاسي و نړي کې یو ثبوت مجلرو پوځان خو په پو جګړه باندې شپېږي جنرال خو به جګړه وکړي او دی جنرال لپاره شرموم د چا ته اعتراض زکمزور يم زستاسر رسوله کوم نو بیا سټول مجدره حل شریف نه دی دی توکو ولر چاغه مشت رسوله راولي یا د پاکستان د پوځ نه نه یعنی بیا وازید چې د پاکستان پوځ مخه مخه جګړه تدل تشروانه نه پاکستان پوز کدومره تکړوي له هینسره د جګړه وکي په کشمیر د زینو غټه ز فکر کوم چې دا یو بل تر وطن د موجوي چې پاکستان دلته جګړه کوي دلته افغانان دي له ناتو سره جګړه ده کدا په کور کې څوک ځای ورنکي ک په کلی کې څوک ځای ورته ورنکي طالب جګړه نس کوي او دا طالب هم نه د امام دا دي رحمان بابا د دي خوشال خان خو ک دا ناتو سره سر سر جګړه وي د هين پر کونسلګری بیرتا بیا څه مسله کړي دي خو څه د سولي خبر ده تافي پروژه ده زين نور اقتصادي غټي دي د چین اقتصادي غټي دي د تل په کې د افغانستان اقتصادي غټي دي د هند اقتصادي غټي دي او بل اخر د پاکستان اقتصادي غټي دي ولی په زينو شرایطو کې پاکستان زموږ د اقتصادي غټو مخالفت کوي په زينو وختونو کې ایران زموږ د اقتصادي غټو مخالفت کوي ګوري دا ځل مو دي مشوله د چې دا یعنی زموږ د جګړې ابات ټول وازي ندي چې زموږ د جګړې بو دونه کوم دي د کومو مسایل ولامل په موږ باندې دغه جګړه ته په لیدو دوام لري ام دغه جګړه کې مخفل ځان رانیوالې ده کچیر ته افغانان و غواړي ل جګړې نه ځان خلاص کی د سولې ش 300 مللاس ور کړې وله حکومت ور کړې د چانسونه کولس حکومت د د چانسونه مللاس ور کړې حکومت خو ګروګاند نه بخنه غړم ولس ولس وکي ولس خو سولې تارتیا لري وس مژول د مدیر غلی وګوري مدخو وازي وویل چې په پسم کې د تروريزم سره جګړه کو او هغه نو وویل چې تروريزم يا طالب ده يا بل مخالف وسلواله ده هغه وویل چې افغان ولست یو میړني ولسته د پدې معنی ده چې د هِن په ځین کېم تغیر راغلی ده او دغه زهنت خو به بل هیوا نسمنلای زف دې نظر یې مچ کېدا سپورستي وختونو کې هِن هم د نتیجې ته رسیدلې هغه مخالف وسلواله دل چې طالبان دي چې د افغان حکومت سره يا د ناتو سره جګړه کوي ته تال... هِن هم له دې سره نجدي کټوکړي همدا ډول ایران هم, هم ور سره نږدې شوی وو د دغه سیر روابط نږدې کېدل بل آخرام منتج سولې کوي حغه هین چې واخې د طالب سره مخالفت کوو هغه روسیا چې طالب تروریس باله هغه امریکا چې طالب تروریس باله نن وایي چې دلته د سولې وشي طالب نیم پکې بل سوګ نیم پکې د په دې معنی ده چې د سولې لپاره طالبان هم کار کوي د اولس هم کار کوي خلګ هم کار کوي خو یوازینی کړې دي اغه چې په نامنیکي ګټلري هغه ترډې زبخن وغاړه موږ د حکومتۍ چارو کوي کله دلته سولې راځي اندا شمال ټلواله خو به واکلا لا سور کوي سور نسکاله خیدر ته حکومت کړي یعنی شمال ټلواله نغړی چې سولره شي په دې نظر باندې وس په خامه دا فکر کاوه چې هغه غواړي سولې ته او زه وسومم کچیرته شمال ټلواله وغواړي چې سولره شي یو قوت شمال ټلواله د بل قوت طالب ته اړیکده جګړه خو طالب او شمال ټلواله ډیره کړې وسم اشرف غنی خو پوز نه لري د ملي اردو چې دی یادي د خو هغه عسكر دې چې د ادمجو له جګړه نه کوي یعنی چې مورال و نه لري جګړه نه کوي نو کچیر ته شمال ټلواله خبرو تازه راسي او هغه وګړي څول راسي او طالب هم غواړي فکر کوم داستون زحل کېدل شي مننه امطمن صاحب واحدر صاحب د سیمې د ټولو هیبادونو شعار همدا دي چې د تر هغه ریځ د جګړه کو خو د تر هغه ریزه جګړه دوی په عمل کې نه کی او کنا همداغه سچي دوی په افغانستان کې مختولیه په سیمه کې همداغه دوی تر هغه ریزه جګړه ده د تر هغه ریزه جګړه د ټولو شعار ده د واځي خبر د امریکاوم وای رسوم وای چینوم وای ټول وای پاکستانوم وای ولی سچي په واقعیت کې هغه ده چې هیوادونه هر مملکت هر هیواد خپل منفاتونو ته ګوري چې په کوم لوري کې منفعت اغه اماغه کار کئ نه غواړم په پاکستان د کچیند د امریکا د هر مملکت ته زه که هیڅ څوک نه غواړم چې مملکت ناراموسيږي هیڅ څوک نه غواړم چې مملکت کې جګړه وسيږي څوک نه غواړم چې اقتصادي خراب وي اول خو دا چې د افغانان حکومت تر اړتیا م ده په کار ده چې د دوه دوو غونډي او سیاله وادونه په منځ کې یو بیلانس وساتي بیلانساتن خو زه فکر کوم چې دبد افغانستان حکومت دی خارجي دیپلوماټي دسغاته لکه مشکلې په دی چې اوسوګي وਹੀ رټي دي او بل د مهرباني او شفقت لاسربند راکاګي د دې په منځ کې تعادل ساتل بلکې مشکلې کله کله س جمهور رئیس هم احساساتي شي د کرزي په واقع کې کله به چې کر رئیس احساساتي شي نو ډیر خبرې ویې خو نه وته نو حق ته به مسوله پروسه نږدې وابه خراب وسوه داته باید د د یو سړی نشې کاوي چې مثلا سړی دی واجني او تورټو تو واچي شاباس خیروسي او بل سړی مثلا تاسو د اقتصادي برنامو کلاست تر کې او تاسو دغه سر یو په یو هغه کوي یعنی د افغانانستان حکومت یو مستقِل حکومت ته خپل کاوي شي چې تصمیم نيسي چ چاسره خر خراب اړیکې ساتي چاسره خراب اړیکې ساتي چاسره ساتي چاسره نه ساتي د حالت اوس حالت کومه د دغه دوه وادونو دغه دوه وادونو حالت به هیڅ استثنایی ده په دې معنی چې د دې دوه وادونو دلته بل خصوص پاکستان د دې حالت په دې استثنایی ده چې د افغانستان مستقلیتوب هم تر سوال لاندرا وسته چې لکه د هندستان سره اړیکې کی بیا د حملات زیات سی مشکلات زیات سی بیا بیا وای چې نا <متصف> هم ك... پا ویا ویا پاکستان هم د مې غوستا یو بل په دې منځ کې رقابت او هیدر سره کومداسي بل غتر اوسونې لیدل شو چې د کومبریټ داوا په هینشي وی وی یا کوم داسی بریټشویچ هغه سابېټشوی وی یا نور داسی نیوې کې شوی په سیمه کې یا د نړیب کچ باندې چې هین د پاکستان په ځد په افغانستان کې دغه کار وکړي دا, کا. دا فکر نه کوي چې دغه جګړه د رقابت یو طرفه مختلف کې هندوستان او چین د دوه هیوادونو چې دی دوی جګړه نه کوي د دوی جګړه اقتصادي جګړه او اقتصادي جګړه مملکت په ګوندو کې د خوندې ای مثال ایران ده ایران څومره تاوان وکړ د تیرو پنځو درې کلونو کې اقتصادي بندزونه په لګیدلیو یانه تفکرو کوو د تمن ارزښت څومره شوه دا دوی اقتصادي جګړه کوي او په اقتصادي ډګر کې تقریبا د تر پاکستان نږدې باندې افغانستان د اقتصادي منابعو مرکز ده د ټاپي پروژه وګورئ ټوله هغه پروژه وګورئ زکه ش افغانستان او مصرفي مملکت او په دې مملکت کې د ټولو هوادور منفاتونه تړلې دي یاو خبر بل د افغانستان حکومت په تیر او کلونو کې بعض بعض فرصتونه د لاس اورکړي او بعض فرصتونه د لاس ورکی مثلا د طالبانو د رسته مشر چې د مناسب دمرې نورست چراغې اغا یاوخه په پخاندار کې اوسېده د کړي چې په وخت کې یو یو وزیرم پادشاه دی وزیر تر لیواله پادشاه ممتاز صاحب بلادی په خبر بوي په د وزیر تر لیواله پورې دیواله تر لیواله سړی پادشاه وي هغه خپل کور کې پر نښه واندغه دا خارجيان ورغلل هغه کور راويست آسیاتیک هغه سړی مجبور شو لاړه پاکستان ته بیرته دي مملکت په خلاف باندې هر وخت دی حکومت په خلاف باندې یان دا هغه اشتباहात دي, دي چې افغانستان حکومت کړی اوس جبران ورکي یاو څو چې وشته باوکی یاو څو وخت بعد بیا جبران ور کوي جای په جای جبران ور کوي دا د افغانستان اوس چې د نامني د یو واجد د چې دوی د خپل تیرو اشتباحات جبران ور کوي په کار ده چې و سالم مدریات رامان څخه ترڅو د سې اشتباحات تکرار نشي چې اغا د افغانستان لسول په پروسه کې او خانډوګرزی دوه خبر چې د افغانستان د پاکستان حکومت مخکې یاد شول چې د پاکستان حکومت بلکې بودم لري نظامي بودم لري دا سګورې په پاکستان کې ملکی بوه چې دا ډېر کم صلاحیت لري حتی د دې صلاحیت هم نه لري چې د مرکب سره خبرې وکړي یعنې بیا موږ د پاکستان د ملکی حکومت سره خبرې ونه کولی د ملکی د ملکی خلکو سره خبرې کول زف فکرنه کوم کله موږ نتیجه ته ورسې او دوی د یو پل حیثیت اجرا کوي سي د یو پل حیثیت چې ترڅو د فاوټ سره د مونږه روابط مستحکم کی او د مونږه میسجونه یا پیغامونه تر واسطي اما په مستقله توګه باندې دوی تصمیم نښيني ولای کچېری مثلا نواشریفی و خبر کئ اغه خبر باید مثلا څو سوزله فلټر شي دی فلټر نوځي بعد دغه خبر بیا د تطبیق یاد عملی بناونې سي په پاکستان کې فوج حکومت د تاسو وګوري په پاکستان کې بعض شائن چې دی اغه سر سر را کړخه دا اغه تاسو نشي کوی چې مثلا اږي ته د بارکته خبري وکي مثلا تاسو کوی شی چې د هر شي بارکی وږيږي کچېری تاسو د یایسای په اړه کیوغهږي په پا پاکستان کې یو ساتم تاسو د دې چانس نه څه چالت تاسو پرېګ دی panorama کچې رتاسې د قائد اعظم په دیسلم په اړه کیوکه بدوه د غوی مسلمانان دي او اسلامي مملکت د دوی تاسو ترېو جی پوری وڑی یعنی دونه څه درته نو وای خو کچې رت د یایسای په برکه خبرو کې د دې ګرنټی نه ششته په یو سات ژوندۍ پاتس کچې رت د قائد اعظم په برکه او خبرو کې د دې ګرنټینه شته ریاوساته پر پات چې زکه چې الته ټول حکومت د نظامی د جنرالان او د فوز او یعسای پلاس کړه یوو چې تر رقم سرخوین او سرخوین د افغانستان حکومت د پر پکارده چې 4 فرصتونه چې د لاس اور کړي نور فرصتونه د لاس اور نکي او دغه چانسونو نتيلای چانسونو په ختو ګټه استفادو کې فکر کوم چې ملي والی حکومت همز دې 800 د مملکت کې 16 راولي او کيران ولي د حالت نورم خرابي نورم بربادي د مملکت او ډیر نور خلک به نور مهاجر شي اروپا ته نور دونه ته په سپورټنه ورنه واه د ارب یولانډي د میتزو بیر ته باستر راګرځو به هم خرابلاست فرزان صاحب مطمن صاحب وویل چې ډیر څه د افغانانو په واست باندې تر سره کیږي خو مګو تاسو وویل دي چې د داعش دا دا یو وړکې ګروپ افغانستان تر غاده په بل ځای کې جوړ شو دا د افغانستان خلک نو خو اوس افغانستان ته په یو لوی سرخوګي باندې بدل شوی دی. خو د ست دي خبرو سره اتفاق ځکنه لرم چې ا جنګ پردی دی ا موج ډیر ضعیف ویو د امریکا او د نټو لره تاکس خمخ کیم په پاکستان کې سوبات نو جانګو لاغه خمخ کیم جانګو موج له سيزي په جګړو کې او جګړه نیابتي جګړه ده یاد د لید استورو قدرتونو ترمنځ یا د منطقوي رقابتونو ترمنځ نو لا عمله مخبار... دا... ده په وختانه چې سولې هم ځکه زمښ پلاس کینده مو په خپله د جګړه کې راګیر شوې او دوی مخبره ده چې دلت زموږه زوفتي چې موږ په دې جګړه کې د پردیو په جګړه کې راګیر شوو که کوم عواملی و چې موږ په پردویو چګړو کې وو ان توې ما خبره راځم توې ما خبره دا چې زه فکر کوم دا شمال تلواله په خوانی خبره دي نه شمال تلواله ستاونه کومه بل تلواله وستا او شرایط ډیر تغییر کړی دی دا پردویو استخباراتي خبره دي زه فکر کوم ا دو افغانستان دا ډیر اوج او مفصل بحث دی چې ولې افغانستان هميشه د نیابتي جګړو د غرګزیدل دی مختلف عوامل لري د افغانستان د جيو فزیکی موقیت هم د دې عامل دي چې همیشا د تخت او تاس یعنی د پخوا د ملک توایپي په وخت کې په پخوا زمانو کې هم همیشا د تاړه کونه او تارا جنم موجود و نو بدبختانه د افغانستان ل <سؤال> جهاني جنگ کې د اعلی <سؤال> حضرت محمد ظاهر شاه په وخت کې افغانستان وکولې شوی د غیر منسلیکي و ودونو په کतार کې ودرې نسبتا نه لچکلې خفامن کې وسه چې محمد پختن اورستا مو همدغه به طرفانه سیاست <سؤال> یم دغه موقع و نه ساتلې شوی د انقلابونو را ل شهید داود خان انقلاب روستاو د سوورین خلاف ولاغ ورسخه همدغه دا بدبختي داغه مخ کې څه خام ته زموږه ملخان نه زه ته وګورم ملخان څه داغه پرځت باندې هغه هم د بهراني لاسه انګلیسان لاس او دلته نغښتل داغه یو یا زه ک تاریخي وقایو تا تا او حوادث تولار سو ته تاریخ ته مراجعه وکاو او که وسنی دنیا ته سړی نظر وکي په غدلته خصوصنی دنیا کې خارځه وازيد قدرت معلوم دی چې دا قدرت په لاس کې دي څوک ټوپل لري څوک ټانک لري څوک پیسې لري او څوک فاوځل لري او څوک ځنګل لري او څوک قدرت لري هغه هرڅ چې غوړي موګي کولی شي لہذا افغانستان بدبخت نه بدبخت نه چې موږ د دغه سترو او یا لوی غوایانو ته پښو همیشا لنجسي او لا هم لاندي او افغانستان سیاسي نوته د افغانستان حکومت د افغانستان رهبرانو ته پکار داوه چې په تیر او پنځلس کلونو کې د افغانانستان له دغه موضیعه څخه جنړېدلته ولدي ا مولګرثيال څخه د افغانانستان په اقتصادي برخې کې هم د زیربنا او د جوړیدو په برخې کې هم استفادہ کړی وای او خپل روابط د نور هیوادونو سره په یو متوازن توګه باندې یې یار کړی وای یو بیلانس ساتلی وای ترڅو چې حق دې کنه حقیقتني وخداسي چې د زورور او د کمزور معاملای کنه واقعیت بینه خوایې څرېړی خبرو کې نو حالت بیا سړی دا نه وای چې ته هکې کنه حق نه ته ولی ما ما په اړه خبرې کړي چې تا بوټونه ولي سپین او تور اغوستي یا جسر اغوستي نو حالت خسرې خبردار سړی بای تسامو کې چې نور کې بای دوي کې لهدا حالتا... خبرې را لندو مګ پدی باندي اوس پوي چې څوک څغړی په افغانستان کې د سیمه هوا د نظم گاونډیان څغړی پدی باندي مګ کاملاً پوي پدی باندي اگایو او د ولسمشر غنيده حکومت پر اټک سره ولسمشر احث وکړ یو ډیر غټ توفير چې به با بهراني سیاست کې رامنځته اگاده وچی کوشش شویو چې بهراني ډیپلوماسي اقتصاد میګورول معنی اده د چې کله منطقوي همکاري غشتلی سي د منطقي د هیوادونو غټي په اقتصادي تعاملاتو کې د راکړ ورکړ کې او د اقتصادي همکاري په غشتلτια کې چې دا د استانبول پروسه هم د د قلب اسيا پروسه ورته وي او دا دلته د نوري ناس چې د پاکستان او افغانستان و په انګلیستان ترمنصوی د پاکستان او افغانستانو چین ترمنصوی د پاکستان او افغانستانو ترکیه ترمنصوی ټول همدې لپاره دي چې چین هم د دې لپاره هڅه کوي چې په منطقي کې منطقوي همکاري غشتل شي دا سیاست زف فکر کومه ش سیاست ده دا سیاست کولی شي ټول ته غټي ورسي دا سیاست کولی شي سی ټول ټول ترمنځ د اعتماد او فزاره منځته کده ټاپي پروژه ملکیږي نقطه به خبره چې د پاکستان او هندوستان پر اړوته امصطات آغاز لري زه کومه خاطر ضرورت نه دي او اگر نتیجه ته مطمئن شه وس پسې مکه نوري مسالې هم روان دي موږ تاسو اددی نه خبر یو چې سعودي عربستان د ایران ډیپلوماټانو ته د وټلو امر کړی دی همدارنګه په ایران کې د سعودي عربستان سفارت غړوړ شو دغه نوي پیخي نوي مسائل زموږ نه جګړه بل خوړې شي د سیمه هواډونو په جګړه کې ولګي کی هميشه چې خکیل دي دوی به څومره زموږ نه دغه د جګړې لږه لري مخکال دې نشي سوال تراسو زین خبرو ته اشاره کوم لندن کو لندن لن. دا چې جګړه د افغانانو ده ناتو پکې ماته نا یو و خړله ک دا جګړه د افغان ولې سنوي ناتو دومره عادي قوتونه د چاغه دی یوازې یو ډل لامنځه یوسي دا چې موږ وای جګړه د زطر ډیر او سره موافق نه پر دې جګړه خوده غسي چاغه غټندو نه لري لکه څور لس کال ناتو مرغلی و پولیس تي و دغه خو بیا موږ جګړه و نه غټله او دا دا چې طالب پوخه امریکه تر رسبالو ننې دوست په بولې د جګړې فشار د د ولست په فشار ده چې امریکا او ناتو د نتیجې تر رسیدلې ده چې دا جګړه د طالب نه ده د ولست جګړه ده موږ یې باید ومانو او په دې باندې نور ډیر ځات فشار وکړو چې دا پر دې جګړه ده زکه بهرانيان هغه چا چې حمله کوي د هغه د نتیجې تر رسیدلې ده او شمال ټلواله کدلته نوای نو د موازی حکومت اعلان بپلو خیمه کې نه کړو ډیر بخنه او رازم او ک شمال ټلواله نوای نن په فینزو سپیسه د کوټ دی ناخسته لای او د غنی ولسمشر غنی هته پرمانونه په ولسی جرګه کې نره دې د له د وسلو د په غنځي بمبار کیږي او بیا ورزنه دفاع کوي دا شمال تلواله دا باید ومانو چې موضوع نه نه زو دا چې دغه د سیمه کې به د ایران او د سعودي خبرې دي فکر کوم چې ایران خودل تعامل نفوذ لرو او دلتول خپل خلک لري خپل کسان لري سودی ځان د سیباللې وچی د افغان حکومت نه بملا تړکوي او د کرځه سب حکومتوم د پیګټه او بل اخرې غشتلوش طالبان دی تواک ور کړی چې هر ډول پیسې سودي وکړه ک طالب تسلیموي کاغه د باندې کړی دی متاسفه اغه طالبان ور سرون نه بدلل وی نه مندل اوس سودي مجبور اده ز فکر کوم بل اخرام دغه سعودي به هم تعالف ته مجبور کیږي خو که سعودي یا ایران یا هر ادله دل ته مشتوصلې دي جنگ له فارره کوي د افغانانو د وژلو له فارره کوي دا مش په غټ نه درشه چې بین الافغانی تفاهم وسی مختلف سیاسي ګوندونه په یو میزباندکښيني او دغه وطن جوړ کو سولره راو مننه مطلب کلند واحد <refer> یار <refer> صاحب د سیمې په دغه نو بهرنونو کې مونږه کولې شو چانسونه لرو چې مونږ ځان د جګړې نه وکاګو او وسنی حالت خو دی اسیا وسنی حالت خو نورم خرابې ده لاندې درته وایم دا چې ایران هم د وسیا نو سره کومک کوي ورپسې بیراق کې هم لاسوهنه کوي نو سعودي تر دې راه د ملامت نه ده تاسو وګورئ سفارتي وروا چې افغانستان ته په کار ده چې سم مديراتو کې دې حالت نه یو طرفه قزاوت نه کی بیا هم زکه دې لپاره چې ایران خپل نفوس دلته لري خدای نه خاصه ده چې داسې داس داس الفاظ د حکومت د چارواکو د خوري نو نوځي بلورز چې واکه سعودي ملامت کی زکه چې سعودي هم تر ډیر هه ده په دې مملکت کې خپل نفوس لري او دلته بیا مذهبي توپیرونه موجود دي نو بیا سعودي دلته ډیر لاس باندې په دې مملکت کې د افغانستان حکومت ته په کار ده چې د دې دواره وادونو که سالس پادشي او یو منزګړي او شکل ه وخت خلاص باندې فرزان سبتاسم کپ یو لنډه جمله کوي چې د سیمې اوسنۍ او بهرانونو کې مونږه کولای شو چې خپل ځان د جګړو نو وکړو نیمګړې 16 هم را هم سي د وډلی سره جوړجاړی هم وسي اما بدبختانه شواهد او مدارک تاسم شي چې بدبختان لس کاله نور په افغانستان د جنگ دګری په یو بل انوان کې دا پاکستان اقتصادي پروژه او دی اقتصادي همکاروی د غشتالتیا لپاره د منطقې د هیوادونو ترمنز حالې ځلی دا زف فکر کوم چې دریو هدف لري مسمیر واقع کې دی مننه ډیره درنولیدونکو دا باس فایل داوی چې ترډی ربرې دا افغانان په خپل چانسونه لاله سور کړې دي او د پردیو په جګړه کې راخلči وی دي ترډی ربرې د جګړې په خپل د افغانانو په لاس شوه دي د سیمه یي وادونه هم په دې کې ګرم بلل کیږي چې دوی خپلې ګټې وټې د افغانستان په جګړو کې لټي او تلې کوشش کړي چې یوازې خپلې ګټې په جګړو کې وپالي سیمې زری رقابتونه هم د دې لامل شوي دي چې په افغانستان کې جګړه دوام پېدا کی او اپ کوم په بلخ کې چې د هند په کونسل بګره باندې کوم ورسته بریده شوي دي هم د سیمې زوري رقابتونه او پایله بلل کیږي نن ورځ به هم دومره په چستاسو په خدمت کې পা